د سواد د زنانو د هنرکارۍ د ترقیاتي منصوبې د بندوبست لاندې یوه دستور وشوه. دستور ته د ملکن ډیویژن کمیشنر ارباب محمد شهزاد وویل چې زنانه د دیني پابندو او علاقایي روایتو په دایره کې د ملک وقان په ترقۍ او د خپل خاندان په کفالت کولو کې ډېر لاس کولی شي. دوی چې حکومت د زنانو د تعلیم او د دوی په تربیت پوره توجه ورکوي. دوی چې د ملک نیم آبادي د زنانو ده او دوی له د ملک او تعمیر د ملک په تعمیر او ترقۍ کې د خپل کردار ادا کولو موقع ورکېدل پکار دي. ده د کمپیوټر هنرکارۍ او تدریس په شعبو کې تربیت مکمل کوونکو ته سندونه ورکړل.